زه جی سلفی یم د جی زما عقیده د توحید ده ما خو ګیره پرېښودله زما ګیره ده او زما پنسي د ګیټو نه بره دي او ما سره مسواک دی او زه د پلاني شیخ په مجلسونو کې کښېنم او پلاني شیخ سره کښېنم او ما کتاب ویلی ده ځکه چې شیطان دا کوشش هم کوي چې د مرګ په وخت کې اخرنۍ سلګۍ چې ته وایې او اخرنۍ سا چې تا نه وځي دغه ټیم کې هم ستا د ګمراه کولو کوشش کوي نو ته په یو ټیم کې ډډه نشي لګولی چې بس زه جی سلفي یم د جی زما عقیده د توحید ده ما خو ګیره پرېښودله زما ګیره ده او زما پنسي د ګیټو نه بره دي او ما سره مسواک دی او زه د پلاني شیخ په مجلسونو کې کښېنم او پلاني شیخ سره کښېنم او ما کتاب ویلی ده او ما دو ویلي ده دا ټولې خبرې سیټ ته کېده دا ټولې خبرې سیټ ته کېده په مؤمن داسې حال نه راځي چې دی په ځان مطمئن شي چې مؤمن یې صحیح دی همیشه په یره کې ځکه چې هلته مقابله د ډېر سره روانه ده ته څنګه دومره مطمئن شي په منځ کې نو بیا خلق په دوه قسمه دي په دې مقابله کې خلق په دوه قسمه دي الله په قرآن کې ذکر کړي دي اولنی فریق هغه دی چې په دې مقابله کې بیلې ده والعیاذ بالله دنیا پې زوروره شوه مقابله د دنیا سره روانه که دنیا پې زوروره شوه د شهواتو سره مقابله روانه شهوات پې زورور شو د شیطان سره مقابله روانه ده شیطان پې زورور شو د نفس سره مقابله روانه و نفس پې څه شو زورور شو انجام واوره سورة النازعات کې الله وایي فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى انو چا چې بیا زیاتې وکړو د الله د حدودو نه واوړېدو نفس یې کنټرول نه کړو خواهشات یې کنټرول نه کړو وآثر الحياة الدنيا دنیا له ترجیح ورکړه دنیا پې زوروره شوه په مقابله کې وبیلله فإن الجحیم هي المأوى د ده ځای بیا جهنم دی د دې فریق په مقابله کې بل فریق دی هغه هغه دي چې په شیطان باندې زورور دي نفس یې کنټرول کړی دی دنیا د هغوی په کنټرول کې ده هغوی د دنیا په کنټرول کې نه دي دا څومره اوچت مؤمنان چې دنیا د هغوی په کنټرول کې او هغه د دنیا په کنټرول کې نه یعنی کله کله به ته او پرېږده اوسني خلک یې صحابه کرامو له به لاړ شو په دوی کې چې کوم مالداره صحابه کرامو دوی ته چې سړی وګوري سړی یعنې وایي سبحان الله که دنیا د سړي سره یې دیسي چېرته دې دنیا زره برابر هغوی خوځولي نه دي سره دی چې ډېر مالداره و پای کې اوچت مثال چې همیشه یې دیږي عثمان بن عفان رضی الله عنه عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه چې مړ کېدو دا پته ورته نه و چې څومره مال ورسره دی خو دې مال چېرته عبدالرحمن بن عوف نه دی ګډوډ کړی دې دنیا چېرته نه دی ګډوډ کړی دا هغه فریق دی دویم الله رب العزت د دوی مبارک څه وایي وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى او څوک چې ویرېږو د دې نه چې خپل رب ته به ودرېږم دا اهمه نقطه یاده کړئ چې زړه کې دې دا یره نه وه ته دینداري نشي کولی واما من خاف مقام ربي چې کله درته دا خبره مخامخ و چې زه به الله ته ودرېږم که نه هر څه به دې برابري خو چې دا خبره درنه اخوا دې خوښ وي چې زه به الله ته ودرېږم بیا ته دینداري نشي کولی ځکه چې دا دینداري روانه په دې ده چې موږ د الله نه یېرېږو د تقوا په بنیاد د هغې سره د الله نه امید خو صرف امید بغیر د یېرې نه ده تعالی فایده نه درکوي ونهى النفس عن الهوى ګوره دوی کار څه کړی دی خپل نفس یې د خواهشاتو له تابعدارۍ نه منع کړی دې ته وایي د خپل نفس سره جهاد کول د خپل نفس سره جهاد امام بخاري هم دغه خبرې ته اشاره کوي فإن الجنة هي المأوى بس د دوی ځای چې دی هغه جنت دی